سلامونه جوړ په خیر هیله ده ښه وئ په خیر وئ. نن یوه لویه مهمه ستونزه در سره شریکوم. کیدای شي نه یوازې داسې زه ورسره مخامخ سوی یم، کیدای شي ډېر خلک ورسره مخامخ وي یا ورسره په راتلونکو ورځو کې مخامخ سي. نو په دې اړه خبره کوم او په دې تمه یې کوم او په دې هیله یې کوم چې که چېرته مسؤلین ورته پام وکړي او دغه ستونزه حل سي، نو یو لوی کومک به وي له یو کتله ډېرو خلکو سره. موضوع دا ده چې تاسو ټول ښه خبر یاست، په افغانستان کې د راپورونو له مخې یا د رسمي شمیرو له مخې تقریبا شاوخوا 15 لکه د افغانستان د لاس خلاف موټر چې په کابل کې د پاکستان لاس موټر هم ورته وایي چې داخلاسي دي، دا تقریبا تقسیم سوي 15 لکه شاوخوا موټر. یو خو هغه بحث و چې فرضاً یو څه موده مخکې کلک بندیز پرې ولګېد، خصوصا په کابل کې چې دغه ډول موټر چې مثلا یو کلي دي یا اسناد نه لري کابل ته نسي داخلېدلی، نیول کېږي، ضبطېږي او ځکه دا بند دي، حکومت پرېکړه کړې. اوس یو بله مسله راپورته سوې سي، لکه 2 کاله مخکې 3 کاله مخکې کله چې دا موټر افغانستان ته راوارد سول، اسلامي امارت ورته پلیټونه ورکړل، موقت اسناد یې ورکړل 3 کلن. اوس اکثره د هغو اسنادو موده پای ته رسېدلې ده او یو وار بیا کورنیو چارو وزارت له ټولو دغه ډول موټر لرونکو څخه غوښتنه کړې چې دوی باید د خپل د موټر اسناد تمدید کړي او مراجعه وکړي تر څو قانوني حق ولري په کابل کې په ګرځېدو باندې. نو اوس ټاکل سوې داسې ده چې د 2 کلو لپاره به دوی بیا د دغه ډول اسناد موټرو اسناد تمدیدوي. نو زه یو له دغو کسانو یم چې ما سره همدغسې یو ګاډی ده، خو ستونزه څه ده؟ ستونزه به زه وروسته هم درته تشریح کړم. مسله دا ده چې کابل کې څو ځایه دا کار کېږي. لومړی مثلا د کابل په جادې میوند سره په عیدګاه مسجد سره ترڅنګ دغلته لومړی د موټرو تخنیکي معاینه کېږي. زه لکه د دغه تخنیکي معاینې د مرکز په اړه خپله یو تجربه در سره شریکوم. تاسې باور وکړئ زه پرون هم لاړم، هلته مې ونه سو کولی چې د 2 ساعتو 3 ساعتو انتظار وروسته هم ماته نوبت راورسېږي او دا معمول هم ده، ځکه په یو مرکز باندې د ډېرو موټر لرونکي ورځي او حجم ډېرېږي، نو هلته رسیدګي ناممکنه وي. دغه راز یو بل مرکز هم جوړ شوی ده په سرای شمالي کې او دغه راز په دارالامان کې هم دغسې مرکزونه جوړ شوي، خو څنګه چې دا موټر ډېر زیات دي، له دې سره پخوا کې مثلا هغه د افغانستان لاس قانوني موټر چې د هغو هم که تاریخ پوره سوی وي، موده یې پوره سوی وي، د اسناد باقیداري ونه لري، نو هغه هم کولی سي چې مثلا مراجعه وکړي او خپل اسناد ترلاسه کړي او نوي کړي. نو دا یو غټ پروسس ده چې حکومت شروع کړی. خو د دې لپاره چې دا نن مثلا ما څومره انتظار وګاله، نو باور وکړئ چې ما لکه 4 ساعته 3 ساعته یوازې په یو مرکز کې د دې لپاره چې زما موټر تخنیکي معاینه وسي ما هلته تېر کړل. نو زه لا نه پوهېږم چې مثلا دا پروسه به نوره څومره اوږدېږي. نو په دې مې خبره کوله که تاسې باور وکړئ که دغه مرکز ته تاسې یو څوک نور څوک مراجعه وکړي، تاسو ته ښکاري چې هلته 2-3 نفره کار کوي، یعنې دومره لویه کتله موټر لرونکي چې کارونه ډېر دي او یوازې 2 نفره یا 3 نفره تخنیکي معاینه کوي او بیا د هغې لاسلیکونه کوي. نو دا یو ډېر غټ پروسس دی. ډېر خلک منتظر دي، هلته په لسګونو حتی په سلګونو د ورځې موټر راځي، یوازې یو کس یې معاینه ګوري، امضا کوي، بیا یو بل شعبې ته ځي، هلته 2-3 امضاوې پرې کېږي. نو دا یو غټ پروسس د زما غوښتنه، زما هیله او د ضرورت ته په کتو اړتیا ده چې دغلته کسان ډېر سي تر څو په اسانۍ سره د خلکو د موټرونو معاینې وسي او بالاخره ته یې مراحل د اسنادو وکړي او خپل د موټرو لپاره قانوني اسنادو موده تمدید کړي. دا له څو اړخه ډېره مهمه ده. یو خو داسې حکومت دا تصمیم نیولی ده، دا تصمیم به عملي سي او زر به عملي سي. بل دا ده چې له دې مدرکه ډېر ښه عاید حکومت ته په لاس ورځي. نو ولې یو سالم یو مناسب هغه ونه لرو، سیسټم ونه لرو؟ ځکه موټر لرونکي هم له شک پرته چې دوی کارونه لري، مصروفیات لري او وخت سره زر ده. نو په دې خاطر حکومتونو مسؤلیت ده چې دا اسانتیاوې برابرې کړي چې په وخت کله چې مراجعه کېږي په وخت یې اسناد پروسس سي. نو دغه یوه لنډه غوښتنه مې وه. دا هم کیدای شي تاسې هم دا تجربه ولرئ یا که چېرته دغه ډول موټر لرئ چې ستاسې موقت پلیټونه وي، نو دا تاسې به هم دغه پروسې ته داخلېږئ او همدغسې انتظار لکه ما چې کلی تاسې به هم ګالئ. نو ځکه دغه غږ کوم او تاسو هم دا غږ بدرګه کړئ چې مسؤلین ورته پام وکړي او یوه مناسبه حل لاره رامنځته کړي.